بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروګرام مشرق لیډ سره زه مسکا صافی تاسو ټول ته پروګرام کې هر کلی وایم. کتونکو نن زموږ د پروګرام لومبي موضوع BRT دی. BRT درې ټکي چې نن سبا موږ ګورو په هر ټي وي چینل هر اخبار کې چې دی دا ضرور په خبرونو کې شامل وي او دا یو داسې موضوع دی چې د خلکو سپیشلی د پیښور خلکو دپاره یو سردردي شان جوړ شوی دی او که موږ وګورو دا BRT منصوبه یو ډېر لوی منصوبه چې دریو کالو پس جوړ شو او یو میاشت پوره کېدو سره سره هغې کې ډېر زیات پیښې راغلی دی. په یو میاشت کې څلور ځله چې دی په BRT بس کې اور لګېدلی دی او دې سره چې دی خلکو ته ډېر زیات ستونزې پېښ شوی دی. او که بیا موږ وګورو تېر یو هفته مخکې چې کوم BRT د حیات آباد په فیډر روډز کې د BRT په بس کې اور لګېدلی و، هغې نه بعد د BRT کوم بس سروس دی هغه معطل کړی شوی دی او هغو سره خلکو ته څونه مشکلات درپېښ دی. په دې به موږ خبرې اترې کوو. دې نه علاوه که موږ وګورو چې BRT جوړ شوی څه دپاره د BRT جوړ کېدو مقصد هم دا و چې د خلکو ستونزې حل کړی شي او خلکو ته چې کوم د ټرافیک مسلې دي، تګ راتګ کې کوم مسلې دي هغه حل کړی شي. هغې نه علاوه ښار کې رش کم کړی شي. خو چې موږ اوس وګورو چې د BRT معطل کولو نه پس ښار کې رش حد نه زیات شوی دی، خلکو ته ډېر زیات ستونزې پیښې دي. د دې څه وجوهات کیږي. دې نه علاوه ماهرین هم په دې کار کوي لګیا دي. هغې باوجود د دې اصل وجوهات تر دې نه معلوم کړی شوی نه دی. په دې اړه به موږ تفصیلي خبرې اترې کوو او دې دپاره موږ سره په پروګرام کې موجود دی علي اکبر صاحب کوم چې ډان ټي وي بیورو چیف دی. هغې نه علاوه اظهار الله صاحب هغه هم صحافي دی او د BRT ترجمان محمد عمر خان صاحب هم موږ سره پروګرام کې موجود دی. تاسو ټول ته پروګرام کې هر کلی وایم. رومبے کوشچن تپوز زما جو دے محمد عمر خان ترجمان BRT نہ دے. سر آپ یہ بتائیے کہ کیا وجوہات ہے BRT بس میں آگ لگ جاتی ہے بار بار آگ لگنے کی کیا وجوہات ہے؟ جی بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ بلانے کا. میں آپ کو بتاؤں کہ یہ پاکستان میں فرسٹ ٹائم جو ہے پہلی بار ہائبرڈ بسز متعارف کرائی گئیں اور جو 2 بسز میں آگ لگی اور جو 2 بسز میں معمولی چنگاری تھی، ان تمام کی جو تحقیقات کی جا رہی ہیں اور جو بس بنانے والی کمپنی ان کی سفارش اور عوام کے تحفظ کو پیش نظر رکھتے ہوئے جو سروس کو عارضی طور پر معطل کیا گیا تاکہ تمام بسوں کی تحقیقات کو مکمل اور شفاف انداز میں مکمل کر لیا جائے اور بعد ازاں سروس کو بحال کر دیا جائے. تو یہ بتائیے کہ اس میں کام بھی ہو رہا ہے. اگر ہم دیکھیں تو اس میں مختلف ماہرین کام کر رہے ہیں اور تقریباً 7 یا 8 جو چائنیز ماہرین ہیں وہ بھی کام کر رہے ہیں. ابھی تک کوئی اصل وجہ یا نتیجہ درپیش نہیں آیا. آج میں کو بتاؤں کہ بس بنانے والی جو کمپنی ہیں ان کے 20 سے زائد ماہرین جو ہیں وہ پشاور BRT پہنچ چکے ہوئے ہیں اور انہوں نے گزشتہ ہفتے سے اپنی تحقیقات کا آغاز کر دیا تھا اور تحقیقات کو مزید تیز کرنے کے لیے ان کی مزید ٹیم بھی پشاور پہنچ چکی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہائبرڈ بسز ہیں، اس میں جو بھی ٹیکنیکل جو مسائل درپیش ہیں وہ تمام تر وہ بڑی شفاف انداز میں ان کو اسکروٹنائز کیا جا رہا ہے، ان کو حل کیا جا رہا ہے. اور جو اس میں سافٹ ویئرز ہیں یا اس میں جو ہارڈ ویئرز ہیں ان کی جو بائنڈری کوڈنگ ہے یا اس میں اسٹیمولیشن جو ہے وہ تمام تر کی جا رہی ہے تاکہ ایک دفعہ سرنو اس کو کلیئر کر دیا جائے. جب کلیئر کر دیا جائے گا اس کے بعد فوری طور پہ سروس کو بھی بحال کر دیا جائے گا. تو اس پہ دن رات کام کیا جا رہا ہے. جی صحیح. علی اکبر صاحب څنګه غواړئ تاسو دا چې کوم پیښې مخته راځي د اور لګېدو پیښه تاسو به دې ته په کوم نظر سره ګورئ؟ ولې دا پیښې مخته راځي؟ آیا دا د BRT بس د دې منصوبې ناکامي ده؟ شکریہ مسکان. پہلے تو میں یہ عمر خان صاحب کو مطلب ہے تھوڑا سا وہ کر دوں کہ 2 بسز نہیں تھی، 4 بسز ہے. اور دوسرا ہے کہ انہوں نے بڑا مطلب جو ہے معمولی اس میں وائنڈ اپ کیا کہ معمولی چنگاری بڑا کوٹی. تو وہ فوٹیجز بھی آپ لوگ دکھا چکے ہیں اور لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ کافی لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا اور اتنی معمولی بات نہیں ہے. سب سے جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ 100 ارب کا منصوبہ جو ہے 1 مہینے کے اندر بیٹھ گیا ہے. لوگ دیکھ رہے ہیں، لوگوں کو پریشانی ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے. تو اچھا ہوتا ہے یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے مطلب جو ہے کوئی وزیر شزیر ہوتے ہیں وہ جواب دیتے ہیں. ان کا تو کمپنی کے حوالے سے بالکل صحیح ہے، ان کا کام ہے، لیکن اس منصوبے پہ ہونے چاہیے تھے لوگ کہ جو آج یہ جواب دے سکیں. تاسو خبر وکړه د BRT د ورنو خبره مسکان لږ به بیک گراوند ته لاړ شو. بنیادی طور باندې د 2017 خبره وه او را روان الیکشن و
یو انتخابي ایشو وا د تحریک انصاف حکومت چې داسې یو پروجیکټ وکړی شي یا داسې یو څیز راوستل چې هغې کې هغوی الیکشن چې دی ووټ واخیستی شي او د دې وجې نه بغیر څه پلانینګه دا خبرې ټولې ظاهره شوي دي دا مطلب چې د دې رپورټونه راغلي دي د دې هر څه شوي دي کو نه ده شوي نو صرف کاروایي نه ده شوې هغه منصوبه چې مطلب هغه پاسبل نه وه شپږ میاشتې ډیډلاین ورکولی کېدل بیا د بسونو موږ به لږ باندې شارټ کو د بسونو چې کومه مسله ده کو تاسو وګورئ د دې بسونو خریداري څنګه شوې ده د دې معاینې له څوک تللي دي او په دې کې چې دی نو هلته کې آیا مطلب داسې ایکسپرټ شامل وو چې هغه د بسونو خریداري وکړي نن موږ سره یو آډیټ رپورټ راغلی دی هغه مطلب تاسو سره شیر کوو په هغې کې ښکاره دا لیکلي چې د دې بي آر ټي کمپنۍ چې کم سی او نو هغه یو نه دوه دریو کسانو دی نه استعفا بلکې لرې کړی شوي د هغه وخت وزیر اعلی پرویز خټک چې هغوی به دا رایې ورکوله چې دا فیصله صحیح نه ده او دوی به د هغې اګینسټ نو ځکه به سی او چې دی هغه لرې کوو هغوی ورته دا ویلي چې یاره دا بسونه چې دی دا مخکې مه راغواړئ کوریډور لا جوړ نه دی او کمپنۍ هغه کمپنۍ چې کومه ده هغې ورته دا ویلي چې دا بسونه چې دی که فرض که دا دوه درې ورځو کې ونه ګرځي نو د دې بیټریانې چې هغه متاثره کېږي نو دا پارټ الرټ ورته ورکړی شوی و بالکل هغې کې دا ویلی شوي د ګارنټۍ د ختمېدو په هغې کې فیصله وار څه بالکل کلیر و په دوی باندې دومره تعدي او دومره مطلب یو څیز و 2 کاله مخکې دوی د کوریډور اخیستو نه مخکې 51 بسونه چې دی هغه اخیستي وو د هغې د وجې نه نن آډیټ رپورټ کې هم دا لیکلي دي چې یاره دا بسونه چې کوم دی دا د وخت نه زیات ودرېدلي دي او د دې بیټریانې چې دي هغه متاثره شوي دي دې نه علاوه خریدارۍ کې هم ډېر غټې چې دی نشاندهیانې شوي دي او دا یو سفارش شوی دی چې یاره مطلب دوی خلاف د کاروایي وکړي خو مسله دلته مسکان دا ده چې اوسه پورې دومره رپورټونه نیب هم راغی های کورټ هم وکړو ریسپانسبلټي لا اوسه پورې فکس نه کړی شوه صحیح کتونکو مونږ کامران بنگش صاحب سره او شاه محمد وزیر او سی ای او ټرانس پېښور سره هم اړیکه نیولې وه هبده کړې وه چې هغې د پروګرام کې راشي چې هغې سره مونږ تفصیلي خبرې اترې وکړو چې دا موضوع څه شی دی ولې دا پیښې مخته راځي خو افسوسا هغې انکار کړی دی او کیدای شي د هغې مختلف وجوهات وي اظهار الله صاحب څه ګڼې تاسو د که مونږ بي آر ټي منصوبه ته وګورو په دې کې په اربونو روپۍ چې دی لګول شوي دي لګېدلي دي په دې باندې او هغې باوجود چې دې کې داسې یو پیښې مخې ته راځي چې کوم معمول او عام بسونو کې داسې پیښې نه دي راغلي ډېره مننه ړومبی خو به د تاسو د عربونو خبره وکړه نو دا به لږ کلیر کم په دې به خبرې وکړو چې حکومت خو دا وایي چې دا 58 ارب روپۍ چې کوم دي دغه منصوبه ده خو په اصل کې 58 چې دوی کومه قرضه اخیستې ده په دې کې د دوی خپلې روپۍ هم دي ورسره قرضه چې کومه اخیستې ده خو په دې به تقریبا دا چې د ډالر د پورته کېدو سره به په دې باندې دیو حکومت 10 ارب روپۍ سود ورکوي د 2022 نه پس په د قرضه دی حکومت چې کوم دی د ایشین ډیولپمنٹ بینک ته واپسې شروع کیږي نو دغه چې کوم د سبان دی 10 ارب روپۍ ور سره سود دی نو دا منصوبه د 90 ارب نه زیات روپو منصوبه ده یو دغه چې کلیرنس په دې باندې وي دویمه د اور لګېدو چې کوم دغه دی څلور پیښې د اور لګېدو شوي دي په پېښور کې د مختلف سټیشنو باندې فالټ لا تر اوسه پورې مونږ بار بار ټرانس پېښور ته هم وایو مونږ بار بار د وزراو سره هم خبرې کوو چې کوم ریسپانسبل دي د ټرانسپورټ منسټر یا چې کوم لوکل ګورنمنټ دی یا د ټرانس پېښور چې کوم منیجمنټ دی خو هغو مونږ ته هم دغه ویلي دي چې چین نه چې کوم ماهرین دي د دغه کمپنۍ هغه راغلي دي او دغه فالټ معلوموي خو بنیادي خبره دا ده چې دغه کمپنۍ ته دغه د بس جوړولو چې کوم پروجیکټ ورکړی شوی و دغه کتل غواړي چې آیا چې کوم حکومت دی ټینډر کړی و او دوی ته کم کمپنیز درخواست ورکړو چې دا بسونه به مونږ جوړ کو نو حکومت له پکار ده یا ټرانس پېښور ته پکار ده چې دا خو یو کلیر کې خلکو ته چې مونږ دې کمپنۍ ته دا منصوبه ولې ورکړې ده او دې کمپنۍ ته ولې نه ده ورکړې آیا د دې چې کوم بسونه زمونږ د پېښور بي آر ټي والا جوړ کړي دي دغه کمپنۍ تجربه کاره وه د دې په نور دنیا کې د بي آر ټي بسونو چې کوم هایبرډ بسونه ورته وایي د هغې څه تجربه شته زما چې کوم ریسرچ ورته کړی دی دغه کمپنۍ چې کوم ده د په تنزانیا کې صرف د بي آر ټي بسونه چې کوم د هایبرډ بسز دي دا جوړ کړي دي او یوې د پېښور بسونه جوړ کړي دي د دې نه علاوه د دوی په ویب سایټ باندې یا د دغه آیا هلته هم دا پیښې مخې ته راغلي دي یا نه داسې څه پیښې ما وکتې خو په تنزانیا کې داسې څه نه دي راغلي چې کوم په بي آر ټي پېښور بسونه کې اظهار هغه صرف الکتریک دي کو نه سمپل دي دا یو نه هغه سمپل دي یو خبره زه دې کې دا وکم چې دا کم دا د دې چې څومره پروفایل ما کتلی دی د دې زیات تجربه په عام بسونو کې ده چې کم زمونږ عام بسونه ګورو کوچز چلیږي یا
یا ټرانسپورټ بسز چلیږي یا ویګنز چې کوم د ټرانسپورټ چلیږي خو چې تر څو پورې د بي آر ټي د بسز خبر ده بي آر ټي یو ځان له دنیا ده د دې یو ځان له سټینډرډز دي د بسز که په دې کې هایبریډ بسز دي د هغې بیا ځان له سټینډرډز دي او د هغې خپل کمپنیز دي چې هغه کمپني دغه بسونه مینوفیکچر کوي او هغه ټولې دنیا ته چې په کوم دنیا په ملکونو کې بي آر ټي چلیږي هغه چلیږي د بي آر ټي بسونه او عام بسونو کې ډېر زیات ځکه وایم که د ځمکې اسمان فرق دی پکې د دې په مینوفیکچرینګ کې د دې پوره چې څومره سټینډرډز دي د دې د جوړېدو په هغې کې شته نو د دې کمپني چې څومره پورې مونږ کتلي دي د بي آر ټي د بسونو جوړېدو څه تجربه یې نشته نو دا اوس په ټرانس پېښور ښه ووایي چې دې کمپنۍ ته ولې دا دغه ورکړی شوی دی دغه پروجیکٹ جی بالکل عمیر صاحب کیا کہیں گے آپ اس بات پر کیوں ان بسوں میں یہ حادثات پیش آتے ہیں جبکہ یہ دوسرے بسوں سے کافی زیادہ بہتر ہیں؟ میں سب سے پہلے تو علی اکبر صاحب کو ہمارے بھائی ہیں دوست ہیں بتا چلوں کہ جو واقعات ہوئے ہیں اس پہ بہت ساری کیسا رہی ہوئی کہ 7 ہوئے 5 ہوئے 8 ہوئے ہم نے تو میں آپ کو بتاؤں کہ جو بس میں جو سب سے پہلے جو دھواں نکلتا ہے وہ بس کی آگ نہیں ہوتی وہ اس میں ایک فائر ایکسٹنگوشر لگا ہوا ہے ان تمام بسوں میں جو کنٹرولر ان کے بیک اینڈ پہ ہیں ان میں فائر ایکسٹنگوشر انسٹالڈ ہے کہ گرم ہونے کی صورت میں کوئی سپارک ہونے کی صورت میں وہ سیلف ایکسپلوڈ ہوتا ہے وہ خود سے ایکسپلوڈ ہے جس کا ایک پاؤڈر باہر نکلتا ہے عمر صاحب ہم اس کو سپارک یا چنگاری تو بالکل کہہ نہیں سکتے کیونکہ وہ صاف نظر آ رہا تھا نہیں 2 بسز پہ تو بالکل جی میں اس بات کو بالکل آپ کی بات کو صحیح کہہ رہا ہوں 2 بسز پہ آگ لگی جس کی چھت پہ آگ لگی اور حیات آباد میں جو 2 بسز تھی ایک جو آخری بس جو آپ کو حیات آباد فیڈر روٹ کی بات ہو رہی ہے وہ تو آزمائشی بس تھی اس میں تو کوئی مسافر سوار ہی نہیں تھا اس میں تو کوئی ایک مسافر بھی سوار نہیں تھا اور جو سیلف ایکسپلوڈ ہوتا ہے وہ پہلے پاؤڈر نکلتا ہے جو دھوئیں کی شیپ میں جس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک آگ ہے یا آگ کے حوالے سے یا چنگاری کے حوالے سے دھواں نکلا ہے اور یہ جو بسوں کو اثر نو تحقیقات کرنے یا اثر نو انسپیکشن کرنے کا مقصد بھی یہ کہ دوبارہ مستقبل میں کوئی ایسا ناخوشگوار واقعہ پیش نہ آئے کیونکہ مسافروں کا تحفظ اولین ترجیح ہے اس پہ کسی قسم کا نہ سمجھوتا پہلے کیا گیا ہے نہ آگے کیا جائے گا اور یہ ایک بہترین سفری نظام ہے جو کہ پرانے بسیدہ اور فرسودہ جی پلیز اب یہ چھوٹی بات ہے کہ ہم یہ کہا ہے کہ 2 بسوں میں یا 3 بسوں میں اتنا بڑا منصوبہ اس وقت فلاپ ہو گیا ہے تو آگے کی طرف ہم جائیں گے نہیں سر فلاپ تو نہیں ہے جو جرنلسٹ ہے انہوں نے یہ بات کی تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ مطلب جو ہے یہ چیک کرنا پڑے گا ان کا یہ کہنا ہے ریسرچ کیا انہوں نے کہ جو کمپنی سے بسیں لی گئی ہے تو ان کا جو خاص کر یہ جو آپ لوگوں کی بسز ہے ان کا کوئی تجربہ ان کا نہیں تھا تنزانیہ میں انہوں نے بسیں دی ہے لیکن وہ اس پیٹرن کے نہیں ہے تو آیا یہ کنٹریکٹ ان کو کیوں دیا گیا جو دیگر کمپنیاں تھی تو ان کو مطلب جو ہے کیوں اس کو ذرا چیک کرنا چاہیے یہ مطلب اس حوالے سے وہ پوچھنا چاہ رہے تھے جی بالکل میں بتاؤں کہ ایک تو ماحول دوست بسز ہیں پھر آپ دیکھیں گے کچھ عرصے میں یہ پروونشل کیپٹل مطلب جو ملک کا ہمارا کیپٹل اسلام آباد میں بھی یہ ہائبریڈ الیکٹرک بسز کا جو انٹروڈیوس ہونے جا رہی ہیں تو ماحول دوست ہیں کنزمپشن فیول کی کم ہے ہر لحاظ سے کاسٹ افیکٹو ہے تو وہ جہاں اب تک آپ کی بات رہی کہ چائنا میں بھی یہ بسز چل رہی ہیں تو اوور آل ورلڈ وائڈ اس پریکٹس چل رہی ہے یہ بات ان کے وزیر بھی کہہ رہے ہیں ان کی مطلب حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے بڑا اچھا منصوبہ لے کے آئے ہوئے ہیں اور یہ بڑا سستا ہے یہی وہ سستا منصوبہ ہے آپ کے بسز مطلب جو بیڑا اس کا غرق ہو گیا دوسرا یہ کہ 1 ہفتے سے پوری دنیا دیکھ رہی ہے تو اس کا فائدہ کیا ہوا مطلب جو پبلک کو اس کا فائدہ کیا ہوا اور یہ میں تھوڑا سا یہ بھی پوچھوں گا کہ جو چائنیز ڈیلیگیشن ہے تو یہ بتائے کہ آگے چلو ابھی تو آپ نے سسپینڈ کیا اور ابھی آگے بھی پتہ نہیں چل رہا کہ کب آپ لوگ مطلب جو اس کو کلیئر کریں گے لیکن بسیں ضرور تو روڈ پہ آئیں گی آگے کے حوالے سے بتائیے گا کیونکہ ہم جو آبزرو کر رہے ہیں تو آگے بھی یہی مسائل سامنے آئیں گے کبھی دوسرے دن کبھی تیسرے دن تو یہ تو جب تک یہ بسز ہے تو یہ مسائل ہوتے رہیں گے علی صاحب میں آپ کو بہت مشکور میں آپ کو بتاؤں کہ عارضی طور پہ سسپینڈ کرنے معطل کرنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ فیوچر میں ایسے حادثات یا ایسے واقعات رونما نہ ہو بنیادی مقصد اس کا یہ ہے کہ فیوچر میں ایسا کچھ نہ ہو اور یہ بسز ماحول دوست ہیں پراپر شفاف انداز میں قواعد و ضوابط کو کی پاسداری کرتے ہوئے بسز یا اس کا جو بھی ٹینڈر وہ ہوا ہے تو مستقبل میں ایسے واقعات نہ ہوں اسی حوالے سے اس کو عارضی طور پہ سسپینڈ کیا اور جب تک آخری بس کی انسپیکشن تک سسپینشن رہے گی تاکہ اس کی پراپر انسپیکشن ہو سکے اور اس کے بعد سروس کو بحال کیا جائے گا اور لوگوں کا کانفیڈنس بھی اس میں بحال کریں گے اور یہ فلاپ منصوبہ نہیں کامیاب منصوبہ ان شاء اللہ تعالیٰ کامیاب آپ اس کو کیسے کامیاب کہہ سکتے ہیں جبکہ 1 مہینے میں 4 بار ایسے حادثات ہوئے
हैं और 1 महीने में इसको 1 हफ्ते के लिए मुअत्तल किया गया है। मैं आपको बताऊं कि अगर आप कब ठीक होगी, तो इस तरह के हर महीने में ये हादसा पेश आएंगे और 1 हफ्ता 2 हफ्ता इसको मुअत्तल किया जाएगा, तो फिर आवाम का क्या होगा? नहीं, ये तो आप एक assumption based मतलब एक assumption है ना जी। मैं आपको बताऊं कि ये अगर एक माह के आप आदत शुमार निकाल लें कि एक माह में कितने लोग इससे मुस्तफीद हुए हैं, कितने जू कार्ड हमारे 30 लाख से ज्यादा लोगों ने इस पर सफर किया सर। अगर 30 लाख से ज्यादा लोगों ने इस पर सफर किया और 4.5 लाख जू कार्ड तकसीम हुए, तो ये तो एक कामयाब मंसूबा ही है ना सर। जी जी, इतना कामयाब आपका मंसूबा है। लोग ठीक है 1 लाख नहीं 30 लाख तक लोगों ने सफर किया, 30 लाख से ज्यादा लोगों ने सफर किया। जो लोगों का इस्तेहसाल उसके अंदर था, उसके लिए भी हम राजी थे कि चलो मतलब BRT चल रही है। ये मुझे बताइए आपने कब मतलब जो चार्ज लिया ये कंपनी का एज ए तर्जुमान, कितना अर्सा हो गया? मुझे जी मुकम्मल 1 माह हो गया जी। तो आप 1 माह का आपका हो गया, हम इस मंसूबे को 3 माह से मतलब जो कर रहे हैं, फिर भी आप कह रहे हो कामयाब है। मैं आपको बताऊं आपका एक आप मुझे बताएं ऑडिट रिपोर्ट मेरे ख्याल में आज हमने ब्रेक की आई है, इनके पास भी है। उसके अंदर ये लिखा है 2018 में इन्होंने ये बसें खरीदी है और उस पर मतलब जो उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि आप ये बसें ना लें, क्योंकि जब आप इसको लेंगे तो इसको मतलब जो खड़ी करेंगे और खड़ी जब आप करेंगे तो बैटरियाँ इनकी फारिग होंगी और फिर मतलब जो है नुकसान होगा। उसमें करोड़ों रुपए की बेज़ाब्त किया है सिर्फ BRT बसों की ख़रीदारी में। और उसमें ये भी लिखा है कि जो लोग गए थे उन दिनों में, उसमें एक स्टोरी देख रहा था, न्यूज़ की स्टोरी थी, उसमें वज़ीर आला परवेज़ खटक ने अपने एक मतलब जो करीबी बंदा है जिसका BRT से कोई ताल्लुक़ ही नहीं है, जो CM सेक्रेटेरिएट में शिकायत सेल के चेयरमैन है, उसको आगे किया। उस पर बड़े शोर भी हुआ कि भाई ये बंदा जो है ये नहीं है, ये चार्टर्ड अकाउंट है, इसका काम नहीं है, बसों को मतलब जो है किसी एक्सपर्ट को भेजें। लेकिन नहीं जी, उस पर ज़िद मतलब चाइना गया, उन्होंने फाइनल किया, कुछ और लोग थे। तो ये उसी रिपोर्ट के अंदर है और बड़े पैमाने पे बेज़ाब्त किया हुई है, इसको हम मतलब जो है नहीं रद्द कर सकते। ये सबसे बड़ा मंसूबा है, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा का नहीं, पाकिस्तान का, 100 अरब का। तो इसमें ज़िम्मेदारों का तयन जो है वो ज़रूरी है और उनके खिलाफ कार्रवाई भी करनी चाहिए। और हुकूमत को ये हाल है, आप ढूंढे ना किसी वज़ीर को, कितने वज़ीर मुशीर हैं इनके बोलने के लिए, आपके प्रोग्राम में कोई आने के लिए तैयार है? बिल्कुल नहीं है ना। इसीलिए कि मतलब उनके पास जवाब नहीं है। हर एक बंदा इससे दूर हटता है, हर एक बंदा इससे दूर वो जो है वो जा रहा है। हमारे फील्ड का बंदा है, ये तो एनी टाइम मतलब जो अवेलेबल। मुझे थोड़ा सा सर अगर बोलने का मौका दें, मैं को बताऊं कि पूरी दुनिया में जो मैस ट्रांजिट सिस्टम है, आप किसी भी मुल्क की मिसाल ले लें तो वहाँ पे जो लोग हैं वो खचाखच ही भरे होते हैं। ट्रेन है, ट्रैम है, बस है। हमारे जो सूबाई दारुल-हुकूमत में बस सिस्टम चला, जो आपने कहा कि इस्तेसाल, लोगों का इस्तेसाल, तो मैं नहीं कहूँगा बिल्कुल भी, क्योंकि पूरी दुनिया में यही प्रैक्टिस होती है। और लोगों के लोड के टेस्टिंग के हवाले से उसकी पूरी एक प्रिजम्पशन, एक रिपोर्ट बना के फिर उसके हवाले से उसको चलाया जाता है, कितनी तादाद बसों की चलाई जाती है। तो लोग पूरी दुनिया में बसों में इस तरह ही ट्रैवल होता है। लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको मजीद फैसिलिटेट करें, कोई पीक आवर्स, रश आवर्स में मजीद बसें चलाएं। सिर्फ आप ये इनसे पूछे, मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक, और ये इजहार भी सुन रहे हैं कि दुनिया की मतलब BRTs की बात कर रहे हैं जी, तो क्या वहाँ पे उन्होंने हैमर्स रखे हुए होते हैं, हथौड़े हर एक सीट के साथ, के मतलब जो है इसको ये शीशे तोड़ेंगे? मैं बताऊं कि पूरी दुनिया, क्या पाकिस्तान की तमाम बसेस में अगर आप देख लें, जो प्राइवेट सेक्टर की भी हैं, कि इन केस ऑफ इमरजेंसी किसी भी हादसे या किसी भी ऐसे लम्हात पर एक वाक़े की सूरत में हैमर के शीशा तोड़ के अगर इमरजेंसी को मसला हो जाता है तो आपने वहाँ से निकलना है। बसों के हादसा अगर मोटरवे पे भी देखें तो लोगों ने कई मरतबा हथौड़ा इसलिए लगाया जाता है कि ताकि लोगों को बता सकें कि ये इमरजेंसी एग्जिट है, आपने तोड़ के शीशा बाहर निकलाना है। ये तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है जी। इंटरनेशनल बैनुल कौमी मेयार के मुताबिक तमाम जो फायर एक्सटिंग्विशर्स भी रखे हुए हैं, हमने भी रखे हुए हैं, और बाकी प्राइवेट सेक्टर की कंपनी बसों ने भी रखे हुए, तो वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर हैं जो हालात हमने रखने हैं, वो एज पर स्टैंडर्ड, एज पर इंटरनेशनल स्टैंडर्ड रखने हैं जी, वो तो रखे हैं। बिल्कुल, ये ठीक है। उमर साहब, आप ये बताएं, जो बसें जल चुकी है उनका अजाला क्या होगा? क्या वो ठीक किए जाएंगे या फिर उसकी जगह कोई और लेके आए? मैं आपको बताऊं, मुकम्मल बसें तो बिल्कुल भी नहीं जनी, जुज़वी तौर पे जो आग लगी थी। लेकिन जो बसें जी मैं आपको बताऊं, एक तो बसेस वारंटी में हैं, तो वो ना तो हुकूमत पाकिस्तान और ना हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का 1 रुपया भी लगेगा, ना पब्लिक एक्सचेकर का 1 रुपया लगेगा, बिल्कुल वारंटी में बसेस हैं। और जो बस मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो खुद पाकिस्तान इस वजह से आई क्योंकि वो कमिटेड है ताकि सर्विस को भी रिज्यूम किया जा सके। और जो ये अनफॉरसीन, आप समझ लें कि अनफॉरसीन एक इंसिडेंट हुआ, तो उसकी अजालादारी के लिए भी वो मौजूद है ताकि वो बसेस को बिल्कुल ठीक करके दोबारा ओके करें और क्लियरेंस करें, फिर उसके बाद रिज्यूम करेंगे सर्विसेज को जी। मतलब उसकी रिपेयरमेंट दोबारा होगी और उसके बाद जो जी, अगर उसकी रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड हुई, उसके पार्ट्स की रिप्लेसमेंट रिक्वायर्ड होगी, वो रिप्लेस होगी। बस रिप्लेस करनी हुई, बस रिप्लेस करेंगे, जो मैक्सिमम एक्सटेंट तक जा सकते हैं जी करेंगे। और बिल्कुल हमारे साथ कमिटेड हैं जी, हम भी कमिटेड हैं। आइंदा क्या होगा? आइंदे के लिए आपके क्या राय अमल है?
جی بالکل، آئندہ بالکل اسی حوالے سے تو عارضی طور پر متعلق تھا کہ مستقبل میں کوئی کسی قسم کا واقعہ رونما نہ ہو، اور اس کے لیے بھی کنٹینجنسی پلان بھی ہوتا ہے، پلان اے پلان بی ہماری اپنی ریپڈ. جی جو ہے یہ کب سے شروع ہو جائے گی جو معطل کی گئی ہے؟ جی جیسے ہی یہ تحقیقاتی رپورٹ کمپلیٹ ہوتی ہے، تحقیقات تمام بسز کی انسپیکشن کمپلیٹ ہوتی ہے اور تمام بسز کو اثر نو چیک کر لیا جائے گا، اس کے فوری بعد سروس کو بحال کر دیا جائے گا. ایک میں ایک بات اس میں کہوں کہ بسز میں فالٹ کے حوالے سے تحقیق تو ہو رہی ہے، ان کے بس کمپنی کے لوگ بھی یہاں پہ آئے ہیں، لیکن بنیادی مسئلہ وہ تو فالٹی ایک ٹیکنیکل چیز ہے، وہ ماہرین نکال کے کچھ ان کا وہ بنائیں گے، مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے کہ حل ہو جائے، لیکن بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ یہ کیوں اس طرح ہوا ہے. کیا کمپنی کا مسئلہ ہے، حکومت کا مسئلہ ہے؟ جو ٹیم وہاں پہ گئی تھی وہاں چین بسیں خریدنے کے لیے، ان لوگوں سے پوچھنا ہے یا حکومت کے کسی منسٹر سے پوچھنا ہے، ٹرانسپورٹ ڈپارٹمنٹ سے پوچھنا ہے، کس سے پوچھیں گے یہ لوگ کہ رسپانسبل کون ہوگا اس مسئلے کا کہ 100 ارب سے زائد کے ایک منصوبے میں ایسا فالٹ کیوں آ گیا ہے ایک مہینے کے اندر؟ ابھی یہ تحقیقات کی بات جو کر رہے ہیں، جہاں تک مجھے پتا ہے یہ کمپنی والے جسٹ یہ بتائیں گے کہ اس بس میں یہ فالٹ ہے، یہ فالٹ کمپنی کی طرف سے ہوا ہے. ظاہری بات ہے کمپنی کی طرف سے ہی ہوگی، اگر فالٹ ہے بس انہوں نے بنائی ہے تو انہی کی طرف سے وہ فالٹ وہ بتائیں گے. لیکن یہ بس میں فالٹ کس وجہ سے ہے، اس کمپنی کو کیوں پروجیکٹ دیا گیا تھا، باقی کمپنیوں کو کیوں ریجیکٹ کیا گیا ہے، یہ پہلے بھی ہم نے یہ سوال کیا عمیر صاحب سے، انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. تو بنیادی سوال جو ہے اور بنیادی مسئلہ اس میں یہی ہے کہ اس کمپنی کو یہ پروجیکٹ کیوں دیا گیا ہے، یہ باقی کمپنیوں سے کس طرح بہتر ہے. آپ کی بات کو ہی ہم لے کے چلیں گے، لیکن اس وقت شویدے دوڑے شان دمے طرف تزو اغین آباد با پدے نور ہم تفصیلی خبر تر کو مونگ سروں سے. پروگرام کے اوزل بیا ہر کلے کم کسان چھ مونږ اوس جوائن کړي دي زمونږ د پروگرام موضوع چھ د بی آر ٹی په حق لده او مونږ سره پروگرام کې د بی آر ٹی ترجمان محمد عمر هم شامل دي. محمد عمر صاحب آپ یہ بتائیں کہ کتنی بسوں کے انسپیکشن ابھی تک مکمل ہوا ہے؟ جی تمام بسوں کی چل رہی ہے، کوئی ایگزیکٹ فگر نہیں کہ کتنی بسوں کی، تمام بسوں کی ہی ہو رہی ہے اور اس کے اوپر جو رپورٹ ہے وہ اگلے ہفتے متوقع ہے. جی اب جتنے بسوں کی انسپیکشن مکمل ہوئی ہے ان کو کیوں روانہ نہیں کرتے، کیوں بس سروسز جو ہے وہ سٹارٹ نہیں ہوتا؟ دیکھیں جی مرحلہ وار تو نہیں بسوں کو چلایا جانا، نہ تو قسط وار چلایا جانا، نہ تو بٹس اینڈ پیسز میں چلایا جائے گا. یہ چلایا اس طرح جائے گا جس طرح سروس کا انوگریٹ ہوا تھا 13 اگست کو، اسی طرح ہی سروس کو ریزیوم کیا جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تمام بسوں کو روٹ پہ ڈالا جائے گا، فیڈر روٹس بھی بحال کیے جائیں گے اور مین کوریڈور روٹ پہ بھی بحال کیا جائے گا. جی اظہار اللہ صاحب بحث سے صحافی تاسو سگنے آیا دا چکم خبر عمر صاحب وی چې دا به مخ آینده کې دا مسئلې وړاندې کیږي نه هم دې د پاره چې د ماهرین راغوښتل شوي دي هغې پکې کار کیږي، نو داسې ممکن دی یا نه؟ لومبۍ خبره خو دا ده چې د عوامو په پیسو باندې په اربونو روپۍ باندې دغه پروجیکټ جوړ شوی دی، خو دا څلورمه ورځ دا بسز بند دي. ترجمان او څومره منیجمنټ دی هغه هم دغه وایي چې انسپیکشن روان دی، انسپیکشن کیږي. داسې ایگزیکټ اسم نشته چې آیا دغه 165 دي یا 170 بسز چې کوم موجود دي په دې کې 100 انسپیکشن وشو، د 150 وشو، 50 وشو، هفته به دا پروجیکټ بنوي، 10 ورځې به بنوي، هیڅ پلانینګ نشته. اظهار دیږي چې یو سیز دا خبره دم وکړه چې مطلب بل دی خو چې بس ټول روان شي او صحیح شي، خو داسې ښکاري چې د اوسه پورې دوی یو بس کې هم دا فالټ چې دی نو نه دی مطلب نیولی، لکه چې مسله سره کو داسې وی نو دوی به آئیډینټیفای کړی. او ستاسو څه مطلب دی؟ علي اکبر صاحب همداسې هیڅ هر څه په بلانډ دي. پورا یو دا یو میټروپولیټن یو ښار دی چې په دې کې په لکاو ولکه د پاسه سوارلۍ چې کوم دي هغه روزانه په دغه ښار کې ځي راځي یو ځای بل ځای. دیو پروجیکټ بند کو، بسونه یې بند کړه، د دې نه وړاندې دیو چې کوم زاړه بسونه چلیدل په دغه ښار کې هغه هم بند کړي دي. هیڅ پلانینګ نشته چې دغه ولکه خلک چې کوم دي چې تا بسونه بند کړي دي دغه خلک نن سبا په څه کې ځي راځي، دغه ته تکلیف څه دی، مسله ورته څه ده. د حکومت د طرف نه داسې هیڅ منیجمنټ نشته چې دومره یو غټ پروجیکټ دی، په شاید دومره یو غټه کمپني ولاړه ده، مختلف کمپنیز دي، هغو داسې هیڅ قسم څه پلانینګ موږ نه ګورو چې آیا دیو هغه زاړه بسونه بیرته بحال کړي دي، خلک په هغې کې سفر کوي. موږ خو تر څو پورې چې موږ ته پته ده نو هیڅ
ته داسې پلانینګ نشته، هماغه زاړه بسونه هم بند کړه او د پروجیکټ خو الریډي د بي آر ټي بسز هم بندي. نو د خلکو عوام پس کې زی راځي سفر پس کې کوي چاته هیڅ پته نشته. هغه سره سره چې بیا موږ رش وګورو نن سبا رش څومره زیات شوی دی په ښار. همداسې دا د دغه بسونو د بندېدو سره رشم سیوا شوی دی، رکشې استعمال یا سیوا شوی دی، د ټیکسي استعمال سیوا شوی دی. خو د خلکو نه څوک خلکو ته دا نه وایي چې یار دا بس پروجیکټ چې دی دا به هفته بند وي، 10 ورځې به بند وي. بس همدغه ویل کېږي د ترجمان سایډ نه چې انسپیکشن روان دی. اظہار نے بڑی اچھی بات کی اور اس کو ہم آپ کے نوٹس میں لانا چاہتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ اتنی بڑی کمپنی ہے بی آر ٹی جی اور یہ ہے کہ مطلب جو آپ لوگوں کے پاس تو سہولت دینے کے لیے کوئی متبادل نظام بھی ہونا چاہیے. آگے بھی اس طرح کے مسئلے اور واقعے پیش ہوں گے. ایسا تو نہیں ہے کہ بس آپ لوگوں سے مطلب جو کرایہ لے. یہ ایک سروس ہے جو کہ لوگوں کی سہولت کے لیے. پرانے بسیں بھی انہوں نے بند کیے، وہ سروس ابھی نہیں چل رہی ہے. یہ بھی کیا آگے کے لیے کیا کوئی اندر کوئی پلاننگز ہو رہی ہے کہ مطلب اگر اس طرح کے واقعات سامنے آ گئے پھر سے تو آپ لوگ کیا کریں گے؟ علی اکبر صاحب اس میں اہم یہ ہے کہ آگے کیا نہیں ابھی 1 گھنٹہ مطلب کل کے لیے بھی ان کے پاس کوئی پلان ہونا چاہیے کہ آج ہم بی آر ٹی 1 دن کے لیے بند کریں گے. کام ہو رہا ہے کوئی مطلب جو زیر غور ہے یہ چیزیں ہے یا صرف ایسی ہے کہ بس آپ نے معطل کیا اور روڈ پہ لے کے آئے؟ اس طرح میں آپ کو بتاؤں علی اکبر صاحب کہ جی جو بڑا پروجیکٹ ہوتے ہیں، میکرو لیول کے پروجیکٹ ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ اربوں میں ہی بنتے ہیں، کوئی مطلب کروڑوں یا لاکھوں میں نہیں کی لاگت آتی. تو یہ ایک میکرو پروجیکٹ ہے حکومت کا اور صوبائی دارالحکومت کے لوگوں کے لیے، ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. جہاں تک رہی دوسری بات تو پلاننگ بالکل جی ہر چیز کی ہوتی ہے. پلاننگ کے بغیر تو کوئی بھی پروجیکٹ نہ چل سکتا ہے، نہ بن سکتا ہے، نہ ایگزیکیوٹ ہو سکتا ہے، نہ اس کا فیڈ بیک آ سکتا ہے. تو بالکل کانٹیجنسی پلان بھی ہے اور پلان ہے، ہوگا بھی آگے بھی ہے کہ ان کیس کی پرابلم ہم آج بھی چاہیں تو بسز کو چلا سکتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم بسز کو نہیں چلا سکتے، آج بھی چاہیں تو ہم بسز کو چلا سکتے ہیں، لیکن عوام کی جو سیفٹی اس پہ ہم سمجھوتا نہیں کر سکتے. چلا رہے ہیں نا. نہیں میں آپ کو یہی تو بتا رہا ہوں کہ اگر فالٹ کے ساتھ چلانا ہے اور عوام کو رسک میں ڈالنا ہے تو پھر ہم چلا سکتے ہیں. ہم رسک نہیں لینا چاہتے جی. ہم پراپر اس کی فالٹ کی ریکٹیفیکیشن. کروڑوں روپے کی بات کی ہے کہ کروڑوں روپے کی ایک پروجیکٹ ہے، کوئی معمولی چیز نہیں ہے. اس کے باوجود بھی اگر ہم دیکھیں اسی میں مسئلے نکلتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا میں تمام جو بڑے بڑے کمپنیز ہیں، ادارے ہیں، ٹرانسپورٹ کے ہیں، ایئر لائنز ہیں، میں آپ کو بات بتاؤں کہ اسلام آباد کا لے لیں، مطلب جو ان کا بھی پروجیکٹ ہے کاسٹ اس سے مطلب جو آدھے کے برابر ہے، لیکن وہاں پہ کوئی مطلب جو ہے کوئی چھوٹے موٹے واقعات اگر آتے ہیں ٹھیک ہے، لیکن مطلب اس طرح کا واقعہ کبھی نہ سامنے آیا ہوا ہے نا. لاہور کا بھی مطلب جو ہے آپ دیکھ لیں اور دنیا کے اور بھی ملک ہے، وہاں پہ اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو 1 دن کے لیے آدھے دن کے لیے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، آگ لگتی ہے، معاملہ ختم. تو یہ تو دنیا میں ملک میں مطلب جو ہے ہم روز سوچتے ہیں، مطلب دیکھتے ہیں جب گزرتے ہیں یہاں سے کہ بھئی اتنے پیسے لگا دیے پرویز خٹک صاحب آپ نے 100 ارب روپے، مطلب جو ہے بہت بڑی اماؤنٹ ہے. اور اوپر سے مزے کی بات یہ ہے کہ عمران خان جب افتتاح کرتا ہے کہ ان کو کہتا ہے کہ میں تو مطلب جو ہے ان کو نہیں کہہ رہا تھا، میں نہ کر رہا تھا، لیکن آپ جیت گئے پرویز خٹک صاحب، میں بھی آپ کو سلوٹ کرتا ہوں. بھائی آپ آؤ نا، اس کو پکڑو ابھی، مطلب جو ان لوگوں کو جس نے مطلب جو یہ منصوبہ لے کے آئے ہوئے ہیں، جہاں پہ مطلب قدم رکھتے ہو تو مطلب جو بے ضابطگیہ ہے، جہاں پہ قدم رکھتے ہو تو غلط پلاننگ ہے، تو پکڑے نا اس کو ابھی، مطلب 1-2 کو آگے کریں. او علی اکبر صاحب دغه نه علاوه که مونږ وګورو نو د دوی دا یو وینا دی چې په ډیر زیات خلک چې دی دنه مستفید شوي دي، خو په دې ورځو کې هغه ته څومره نقصان رسیدلی دی، هغه څومره ستونزو سره مخ شوي دي، د دې څه خیال نه دی. عمر صاحب آپ یہ بتا دیں کہ جو ابھی 90 بسیں اور جو پہنچی گئی ہے، کیا ان میں بھی یہ خرابی موجود ہے؟ کیا ان کو صحیح طریقے سے چیک کیا گیا ہے یا پھر نہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ عارضی طور پہ معطل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم تمام بسوں کو اثر و جائزہ لیں. جہاں تک رہی علی اکبر صاحب کی بات، میں اس بات پہ آنا چاہتا ہوں کہ جی میں آپ کو بتاؤں کہ برطانیہ میں جو کہ ڈیولپڈ ملک ہے اور وہاں پہ ہفتہ اور اتوار کو انجینئرنگ ورکس ہوتا ہے، جو انڈر گراؤنڈ ٹیوب چلتی ہے، وہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پہ بھی 2 دن وہ سروس کو ہر ہفتے میں انجینئرنگ ورکس کرتے ہیں. یہ تو میں آپ کو بتاؤں کہ انفورسین انسیڈنٹ تھا، یہ پلان انسیڈنٹ تو نہیں تھا، اللہ معاف کرے، ایک انفورسین انسیڈنٹ تھا اور اس کو ہم نے آپ سمجھ لیں کہ فورسی کر کے کہ کوئی اور حادثہ نہ آ جائے تو
तो इसलिए आर्जी तौर पर मुअत्तल की है और जिसको बहुत जल्द बहाल भी कर दिया जाए। मेरे साहब लंदन में ऐसा कुछ भी नहीं है कि 2-3 दिन बस सर्विस या मैं ट्यूब की बात कर रहा हूँ, बस की नहीं जी, मैं ट्रेन की बात कर रहा हूँ, मैं खुद लंदन, मैं खुद जी मेरे साहब ट्रेन भी अगर वो बंद करते हैं तो वो जितने भी लोग हैं वहाँ के अवाम को वो बताते हैं कि ट्रेन सर्विस सुबह 8 बजे से 9 बजे तक, 7 बजे तक, 6 बजे तक बंद रहेगी, मुतबादिल आपके लिए फलां ट्रेन का एहतमाम किया गया है, फलां जगह पे सफर करने वाले वो ट्रेन इस्तेमाल करें। ऐसा नहीं है कि 5-6 दिन सर्विस आपने बंद की है, लोगों के पास और कोई अल्टरनेट जो था वो पुरानी बसें भी आप लोगों ने बंद की है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट के लिए इसमें इसकी PC1 में यही है कि जो पुरानी बसें चल रही थी उन्होंने वो बंद की है। तो अल्टरनेट आपके पास अगर है तो वो जरा लोग देख रहे हैं, आप इनको बताएं कि अगर आप BRT की बस नहीं है तो आप इस पे सफर कर सकते हैं। ऐसा कोई प्लान ही नहीं है आपके। आज 4था-5वां दिन है, कोई किसी को पता भी नहीं है कि बस सर्विस बंद क्यों है, अवाम को भी नहीं पता है और कब खुल रही है बस सर्विस। नहीं जी, बिल्कुल अवाम को पता है कि बस सर्विस साज़ी तौर पर मुअत्तल हुई भी, ऐसा नहीं कि अवाम को नहीं पता कि जब बस मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे थोड़ा सा मौका होते हैं सर, कि बस सर्विस मुअत्तल का बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बताया गया और सब कुछ बताया गया कि किस वजह से कि बस बनाने वाली कंपनी की सिफारिश और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर इसको आज़ी तौर पर मुअत्तल किया गया। हमारी जो अवलीन तरजीह है वो कि इस बस सर्विस को जल्द से जल्द बहाल किया जाए, लोगों को मजीद कोई ज़हमत का सामना ना करना पड़े। बस सर्विस 13 अगस्त को जी बहाल कब होगी? आप तो सिर्फ ये बताते हैं कि किया जाएगा, लेकिन आप एग्जैक्ट डेट नहीं बताते ताकि जितने लोग हैं वो देख रहे हैं हमें पता चले कि भाई ये अब ठीक होगा। अगर आप बात कर रहे हैं फॉरेन कंट्रीज का, उनका हवाला आप दे रहे हैं, एक तो वो डेवलप कंट्री है, उसको तो आप पाकिस्तान के साथ और स्पेशली पेशावर के साथ उसको बिल्कुल कंपेयर मत करें, और फिर आप उसका हवाला देते हैं वहाँ पे अगर ये 2 दिन का चेकिंग वगैरह होता है तो उन लोगों के पास और कोई ऑप्शन होती है। यहाँ पेशावर के लोगों के लिए कोई ऑप्शन नहीं है। जी बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि एक तो बहुत जल्द सर्विस को बहाल कर दिया जाएगा, इसमें कोई भी किसी भी किस्म का जो आप समझ लें कि डिले नहीं होगा। फर्दर जैसी इंस्पेक्शन इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो जाएगी, रेक्टिफिकेशन हो जाएगी, इसको फौरी तौर पे बहाल कर दिया जाएगा। हमें अंदाज़ा है लोगों की ज़हमत का, बिल्कुल हम माज़रत ख्वाह भी हैं, लेकिन अब ये लोगों के तहफ़्फ़ुज़ को अवलीन तरजीह रखते हुए तो और इस पर आज तौर पर मुअत्तल किया गया। मैं उसका ये ऐड करना चाहूँगा, आगे भी इनके ये मसले आते रहेंगे, सस्टेनेबल मंसूबा नहीं है, मतलब ये लाख दफ़ा इनका अपना वो है वो करें। एक तो इनका ये, इनसे सिर्फ मैं ये पूछूंगा उमर से कि जो 1 महीना आप लोग चला चुके हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर मतलब जो लाख की सवारियाँ भी है, कितना मतलब रेवेन्यू इससे जनरेट हुआ, एक्सपेंसेस उसी 1 महीने के अंदर कितने हुए, क्या मतलब जो आप लोगों ने जितना खर्चा 1 महीने के हुआ वो मीट किया? क्योंकि आगे ये एहसार ने एक स्टोरी की थी कि मतलब जो इस पर 5 अरब के सालाना अखराजात आएंगे और आप लोगों का इतना नहीं है। दूसरा ये कि हमें जो ब्रीफिंग दी गई थी CEO ने, उनका ये कहना था कि 3.5 लाख सवारियाँ होंगी तो तब ये अखराजात जो है वो मीट कर पाएंगे। तो आप उसी एक पॉइंट को मतलब वो कर लें, 1 महीने के अंदर अखराजात कितने हुए और कितना रेवेन्यू जनरेट हुआ? जी अखराजात तो देखें जी कि अभी उस पर जो फाइनेंशियल उसकी डिटेल्स हैं या जो अखराजात या एक्सपेंसेस या रेवेन्यू जितना मतलब क्रिएट हुआ उसकी तो भी फाइनेंशियल डिटेल्स पूरी कंपाइल की जा रही हैं। और ये भी एक टेक्निकल एस्पेक्ट होता है क्योंकि कई लोग जू कार्ड इस्तेमाल करते हैं सर, कई लोग सिंगल टिकट जर्नी लेती हैं। पता होगा ना कि डेली आप लोगों का टारगेट किया था, क्योंकि हमें जो ब्रीफिंग इफ्तिताह से 1 दिन पहले मेरे ख्याल में दी गई थी 3.5 लाख, हाँ, तो उन्होंने कहा 3.5 लाख। सर हमारा हुकूमत जो BRT का टारगेट है कि हम लोगों को मैक्सिमम से रिटेट करें। रेवेन्यू जनरेशन, कॉस्टिंग सेकेंडरी एलिमेंट आ जाता है। पहला तो इसको 6 महीने साल तो कम से कम लोगों को बेहतरीन सर्विस प्रोवाइड करें ताकि लोग यूज्ड टू भी हो जाएं और वाकिफ भी हो जाएं। हमारा पहला प्रायोरिटी के तो लोग वाकिफ हों सिस्टम के साथ बिल्कुल मुंसलिक हों, और दूसरा कि जो लोग हमारे जो तमाम मुसाफिर लोग जिससे सफ़र करते रहे करेंगे भी आगे इंशाल्लाह। जी प्लीज़। उमेर साहब को शायद पता ना हो, प्रोजेक्ट की जितनी भी डॉक्यूमेंट्स हमने देखे हैं और फिर बाद में इनकी तस्दीक भी की है मिनिस्टर ने, और इफ्तिताह के मौके पर बाद में भी इन्होंने की है कि अगर ये प्रोजेक्ट 3,60,000 पैसेंजर्स डेली इसमें सफ़र नहीं करेंगे और इससे कम करेंगे तो ये खसारे में जाएगा और फिर हुकूमत को सब्सिडी देनी पड़ेगी। तो अभी 1 महीना हो गया है, आपको ये एज ए स्पोक्स पर्सन मेरे ख्याल में आपको पता होना चाहिए कि 1 महीने में हमारी क्या एनालिसिस क्या है। 30 लाख आप बता रहे हैं, तो 30 लाख 1 महीने की अगर आप करेंगे तो मेरे ख्याल में ये 360 से कम है ये पैसेंजर्स। तो हुकूमत ने फिर इसके आगे क्या एनालिसिस वो करेंगे, सब्सिडी के हवाले से वो सोचेंगे नहीं, क्योंकि अभी जो चल रहा है इसके लिए उन्होंने तो वो कह रहे हैं कि सब्सिडी नहीं है, लेकिन 2 अरब की उन्होंने रखी थी बजट में। आगे हुकूमत का यही वो बार बार यही
کہہ رہے کہ سبسڈی ہم نہیں دے رہے ہیں، تو آگے جو 5-6 ارب ان کا سالانہ ایکسپینسز ان کے ہیں، جتنی بھی آپریٹنگ تنخواہوں کی مد میں ٹرانس پشاور کی جو کمپنی چل رہی ہے اور جتنی بھی مینٹیننس کاسٹ ہے، یہ تقریباً 4-5 ارب سے سالانہ زیادہ ہے، اور اس پہ 3% اضافہ ہوگا ہر سال 2022 کے بعد. تو اس کے لیے اگر آپ نے ابھی انالیسس شاید کی ہوگی کہ 1 مہینہ چل گیا ہے، تو میرے خیال میں ایک دن کی انالیسس ہونے چاہیے بحیثیت ٹرانس پشاور کے ایک ترجمان کی حیثیت سے. جی بالکل، ہر چیز کا انالیسس ہوتا ہے، ہر چیز کی کیلکولیشنز بھی ہوتی ہیں، فائنینشیل ایکولیبریم بھی بنتا ہے، اس کی ہر چیز بنتی، یہ نہیں کہ نہیں بنتی، ہوتی ہر چیز ہے بالکل. پر ڈے کا بھی ہوتا ہے، پر آر کا بھی ہوتا ہے، پر منٹ کا بھی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہمیں پتہ بھی ہے رائٹرشپ کتنی ہے، کتنی آئی کتنی گئی ہیں. ہر چیز کی پراپر کیلکولیشن ہوتی ہے. اس میں یہ نہیں کہ کوئی بندے مطلب دفتر میں ہمارے بی آر ٹی سسٹم یا ٹرانس پشاور میں ایسے ہی بیٹھے ہوئے، ہر چیز کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے، ایک ایک چیز کی ہو رہی ہے. جہاں تک رہی بات آپ کی کہ فائنینشیل ڈیٹیلز بالکل شیئر کی جائیں گی جی، بنتا بھی ہم کریں گے بھی شیئر. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری پرائیورٹی کچھ اور ہے. ہماری پرائیورٹی یہ ہے کہ ہم لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں. ہماری پرائیورٹی کہ ہم لوگوں کو میکسیمم یہ سروس ان کے ڈور اسٹیپ تک جائے. جیسے کہ فیڈر روٹس 2 رہ گئے، ان کا بھی افتتاح قریب ہوگا انشاءاللہ. تو ہماری پرائیورٹیز کے اوپر چیزیں چلتی ہیں جی. پرائیورٹی آپ نے سیٹ کرنی ہوتی ہے. اب جو عارضی طور پہ معطل کی ہے، یہ بھی پرائیورٹی تھی تاکہ لوگوں کی سیفٹی کو انشور کیا جا سکے. اس کو بحال کرنا بھی پرائیورٹی ہے تاکہ اس کو جلد سے ریزیوم کرتے تاکہ لوگ دوبارہ میں سفر کر سکیں. عمیر صاحب ایک آخری کویشچن یہ پوچھوں گی کہ یہ 1 ہفتے سے جب یہ بس سروس معطل کی گئی ہے، اس میں جو جتنے بندے کام کرتے ہیں ان کے حوالے سے آپ بتائیں کہ ان کی تنخواہ کا کیا ہوگا، کہ وہ بھی سٹاپ ہو گئی ہے کہ نہیں؟ جی بالکل، جو بندے دفتر میں کام کر رہے ہیں، سروس جو بس ان کو منتھلی بیسس پہ ملتی ہے یا پھر ڈیلی بیسس؟ اگر ڈیلی بیسس پہ ملتے ہوں گے تو 1 ہفتے سے تو وہ بھی بے روزگار بیٹھے ہیں. دیکھیں نا جی کہ جو بی آر ٹی کے جو تمام بسز ہیں، جو بس بنانے والی کمپنی، اس کی سفارش پہ جو سروس کو آج طور پر معطل کیا گیا. ہم نے آؤٹ سورس کیا ہوا ہے آگے آپریشن اینڈ مینٹیننس، آگے مختلف نجی کمپنیوں کو آؤٹ سورس کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو ہماری ترجیح تو یہ ہے کہ سروس کو بحال کیا جی. جہاں تک رہی بات انمپلائمنٹ کی، جو انمپلائمنٹ آپ کہہ رہی ہیں بقول آپ کی جو کریٹ ہو جائے گی یا ہو رہی ہے، تو ایسا تو ابھی تک کچھ بھی نہیں ہے. اور جہاں تک جیسی ان کے پرائیورٹی تو یہی ہے نا کہ جو ڈرائیورس کو ٹرین کیا ہوا ہے، اسٹاف کو ٹرین کیا ہوا، دوبارہ تو اسٹاف کو ٹرین نہیں کریں گے، دوبارہ تو ہائرنگ کا پروسیس نہیں کریں گے. وہ بھی ایک کاسٹلی چیزیں، ٹائملی چیزیں، دوبارہ ڈیلے تو نہیں کیا جا سکتا. تو بالکل جو اخراجات ہیں وہ بس بنانے والی کمپنی خود بیئر کرے گی. ٹھیک ہے، آپ کا بہت شکریہ عمیر صاحب. اور یہی امید رہی کہ یہ بی آر ٹی بس سروس جلد از جلد جو ہے یہ شروع کی جائے، کیونکہ اس میں لوگوں کو بہت زیادہ ابھی نقصان ہو رہا ہے. کتن کو منگا رومی موضوع شدے عمدل تا ختمی یہ بل موضوع بعد یا وڑے شان دمینا پس با خبر طریقوں مکسروں سے. پروگرام کے اوزل بیا ہر کلے کتن کو زمنگ دا پروگرام دویم موضوع چھدے آغاد دے پاڑا دے چنن دا پیخور ہائی کورٹ کے جسٹس قیصر رشید ریمارکس ورکڑے دے پدے کیس چے تے خیبر پختونخوا چکم حالت دے آغاد بد دا بدتر دے او کمونگا کا او گورو مختلف منصوبے رازی پاگے اربون روپو باندے پیسے خرچ کی گی دا خار خلا باندے اگے باوجود کمونگا گورو دا خار حالت چھدے اغا دیر خراب دے او سڑکونا وغیرہ چھدے ٹور خراب پرو دے اگے کے تگ راتک کے خلکو تا دیر زیادہ ستونزے پیخے دے. اکبر صاحب سگنے تاسو دومرا پکے مطلب مختلف منصوبے را روان دي او اوس هم ویل کیږي چې بل منصوبه چې د خار خلا د پاره جوړیږي چې هغه باندې با د 1500 ملین نسیوا چې کوم لګښت د هغه په کې استعمالي کی نو دومره پیسې پکې لګیږي هغه باوجود هم د خار په خلا کې ست تغیرات راغلي نه د خار چې د مونږ ګورو ما شان خسته حال پروت دی. جی بالکل دا صحیح خبره تاسو وکړه او دا په خبر چې دا یو تاریخي هار دی د خلا چې هغه پکار هم د ځکه چې په دنیا کې د دې او موږ سره دلته کې ورسیم ډېرې زیاتې دي نو هغې تحفظ چې دی هغه هم ضروري دی. خو کو د پیسو په حوالو سره موږ سوچو که نو پیسې لکه مطلب چې ډېرې زیاتې دې لپاره کېږي. تېر حکومت کې هم تقریبا 15 ارب روپۍ چې دی پېښور د ښکلا دپاره خرچ کړی شي خو پلانینګ نشته. لکه دا پلانینګ نشته چې هغې کې مطلب موږ ټولو دا خبره بار بار وکړه بار دا کوو چې ذمہ داري په چا نه فکس کېږي. لکه تېر حکومت کې چې دی نو دوی د بیوټیفیکیشن په نوم باندې په حیات آباد او سراؤنډینګز کې دغه شان مطلب په یونیورسټي روډ باندې په دې باندې مطلب په کروڑونو روپۍ د دې په بیوټیفیکیشن باندې او په بوټو لګولو باندې هغه خرچ کړي او
زیات نه 3-4 میاشتې بعد هم هغه سیزونه بالکل ډېر د بېدردۍ سره د بي آر ټي دپاره وران کړی شو. نو هغه وخت کې مطلب دا چا تپوس د دوی نه ونه کو چې لکه تاسو ته پته وه چې دا بي آر ټي مونږ جوړو. نو بیا 3-4 میاشتې مخکې دغلته کې د بیوټیفیکیشن څه ضرورت و، دغلته کې د هغې څه ضرورت و. دې سره سره اوس بیا چې دی نو مطلب دا مختلف قسمه اعلانونه کېږي چې یاره بیوټیفیکیشن به مونږ کوو. بالکل پکار ده، خو هغه لکه په نظر هم راتل پکار دي چې یو ځای کې پیسه خرج شي نو پکار ده چې هغه ښکارم شي چې دې ځای کې دا پیسه خرج شوې ده. لکه زمونږ اوس په صدر کې تاسو وګورئ بالکل دا په منځ کې یو ډېره زړه سینما وه د انګریز د وخت و او ډېر مطلب تاریخي او حیثیت یې لرو. پرون ابل اوس کتل مطلب هغه چې ټوله وغورځولی شوه. دغه شان مطلب موږ سره نور ډېر څیزونه دي. نو د دغه پیسو دغه کولو چې دی نو مطلب پکار ده چې زمونږ د ښار ښایسته بالۍ چې په دې کې کم د دې خپل په کلونو راسې تعمیرات دي یا په کلونو راسې موږ سره مطلب ورسېږي چې هغه په خپل حالت کې موږ سره پریزرو لکه ومنلی شي. زه به بیا دا ووایم پیسې ډېرې زیاتې خرج کېږي، صحیح حکمت عملی نشته، بل ریسپانسیبিলিټي نشته. زمونږ مسله دلته دا ده چې مونږ مطلب یو غلطي وشي د هغې ریسپانسیبিলিټي نه فکس کوو. د هغې د وجې نه بار بار دا کېږي. 13 کال 15 کالو کې هم ډېرې پیسې خرج شوي، اوس بیا یې نه وشي. نو توقع ده چې مطلب دا په صحیح ځای باندې خرج شي او ریسپانسیبিলিټي د دې چې دی نو هغه به لکه مطلب چې اوس خرابي کېږي چې فکس شي. اظهار الله صاحب چې موږ وګورو جسټس قیصر رشید څنګه چې هغه ریمارکس ورکړی دی او ویلی دی چې هر څوک راځي فرنټ لاین کې او هغې صرف خبرې پورې دغه کارکردګي ښکاره کېږي، کاغذونو پورې دغه کارکردګي ښکاره کېږي، عملي شکل ورته نه ورکړی کېږي. د دې څه وجوهات کېدی شي؟ آیا حکومت دې ته په سنجیده نظر سره نه ګوري؟ علي اکبر صاحب یو خبره وکړه چې دلته بیوټیفیکیشن په نوم باندې څه پروجیکټ شوي وو. هغه ټایم په موږ څه سټوریز هم کړي وو. دلته د پلاستیکي ګلونو داسې یو بیوټیفیکیشن یو دغه چلیدلی وو. که زه غلطېږم نه نو 7 کروړه هزاره دیوالونو کې چې کملې لګېدلې او هغې باندې څه 6 کروړه روپۍ لګېدلې وې. صحیح. هغه د دې بي آر ټي د جوړېدو نه زما خیال چې دا د بي آر ټي چې کوم پلانینګ و هغه خو د 2014 نه شروع، خو هغه چې کوم هغه دیو زما خیال چې 2017 کې دیو هغه پروجیکټ جوړ کړی و او بیا پسې ورپسې بي آر ټي سٹارټ شو، هغه دغه ختم کړه. نو د دې نه د پلانینګ پته لګي چې د بیوټیفیکیشن یا دغه ښار د ښکلا دپاره یا دغه ښار چې کوم تاریخي ورثي دي د هغې د حفاظت لپاره حکومت څومره سنجیده دی. په دغه پېښور کې یو ډېر غټ روډ دی، زه نوم هم نه علم، د هغه ځای نوم هم نه علمه. په هغې کې دا 5م ځل دی چې زه ګورم چې هغه ځګی کله 1 وی کېږي کله 2 وی شي. هلته په چې کوم منځ په روډ په منځ کې ښایسته ونې وې، ګلابونه وو، هغه مات کړی شو، هغه روډ یو ځل 1 وی شو. بیا لږې میاشتې پس چې ورته پته ولګېده چې دا 1 وی چې کوم دی نو دا په دې روډ باندې نه چلېږي ځکه چې ډېر زیات رش جوړېږي. دا کوم روډ دی؟ دا صدر سایډ ته چې صدر کوم مین روډ دی هغه د منصوبه هغه واپس هغه ګلونه هم لرې کړل، هغه ډیوایډر چې کوم په روډ په منځ کې هغه هم مات کو. بیا ورته پته ولګېده چې دا سیسټم خو داسې نه چلېږي، دا ټرافیک چې کوم دلته دی هغه بیا هم هغه د خښتو والا ډیوایډر یې لرې کړو. نو د هغه د مس مینجمنټ د وجې هغه چې کوم ښکلا وه د هغه روډو اظهار دا لږ باندې اصل کې زمونږ په دې باندې خبرې نشته دی. هغه راځي د کینټ انډر او ډیر زیات په بېدردۍ سره د هغې استحصال شروع دی. بالکل هغې نه اوس کو تاسو کتلي نو په هغې کې دومره غټ غټ جمپونه جوړ دي. صحیح. او په هغې باندې د شپې ډېر زیات حادثات مخې ته راځي. نو مطلب دا خبره متعلقه ادارو ته پکار ده چې نوټس یې کړي. او نور چې څومره پلانینګ روان دي د بیوټیفیکیشن دپاره دی اوس یو ریوایول یو پلان دی چې پېښور ریوایول پلان دی که داسې څه نوم یې ورکړی دی چې به مونږ د دې نه مخکې په کروړو روپو باندې چې کوم د ګنټګر والا هلته یو فوډ سټریټ جوړ کړی شوی و. نو هغه ټایم کې خو د هغې سره رڼاګانې او دغه ښه تصویرونه خلکو په سوشل میډیا باندې شیر کړل، خو حکومت له پکار دی چې لږ هغه اوس وګوري چې اوس هلته سچویشن څه دی او آیا چې د دغه ښار کم خلک دی آیا د دغې پروجیکټ نه یا دوی چې ورته کوم فوډ سټریټ جوړ کړی دی دوی ورته فوډ سټریټ وایي څومره خلک هلته ځي او د هغې نه څومره خلک فایده اخلي او څومره خلک هغه ځګې خوند ترې اخلي. دغه ته هم پکار دی چې لږ ورشي او هغه وګوري. نور پکار ده چې په دغه ښار کې ښایسته ښار دی او د ښکلا دپاره بیوټیفیکیشن
ټرانسپورټیفیکیشن لپاره پکې بلا نور پروجیکټس هم پکار دی چې وشي خو پلانینګ پکار دی ورته چې بالکل پلانینګ دا چې نه چې نه وکړو کال پسې مونږ بیا وران کو د یو بلې منصوبې لپاره. بالکل علي اکبر صاحب څنګه نه تاسو څنګه چې د بیوټیفیکیشن په نوم اربونو روپۍ چې دی هغه ضایع شوي دي نو اوس چې کوم بل پروجیکټ دی وایي چې مونږ دا شروع کوو او د ښار دوباره هغه ښکلا چې دی هغه مونږ دوباره راوړو نو تاسو څنګه نه دې ځل به دا کامیابیږي؟ سکان 13 پیره چې بیوټیفیکیشن په نوم باندې څنګه چې مطلب دا سارم دا ګورګټلی والا ذکر وکړو د نه علاوه مطلب کلین اینڈ گرین مطلب دغه شان پېښور او د سدرې سلور 15 منصوبې وي هغه کې موږ بل سټوري ورکړې را چې مطلب هغه کې لکه ډېر غټ چې دی نو کرپشن نیب چې کوم مطلب انکوایري کمپلیټ کړي نو هغه کې ډېر زیات هغه دغه د بیوټیفیکیشن والا پروجیکټ و صحیح د نه علاوه زه خو دې ته حیران یم چې لکه په دې پېښور کې تاسو سره څومره سیول ادارې دي مطلب تاسو سره پی ډي اے بیل اداره دا دغه شان بیا راشي ډبلیو سی اس پی دغه شان راشي بیا بل نو دغه ادارو مطلب دا بیا څه جواز پیدا کیږي او مطلب ته هغه له بار د پی ډي اے دفتر مخامخ روډ چې هغه خراب پروت دی هغه پروانه کوي بالکل نو بیا لکه د بیوټیفیکیشن په نوم باندې مطلب دا پیسې چې دي ښه خبره راګین به مونږ بیا دا ووایو چې په خبر څومره ښایسته نو ښه خبره را خو هغه بیا هغه شان مطلب چل وشي دا سره مې پیرانه چې هغه پیسې چې دي نو هغه غیر ضروري تور باندې ولګي بیا دا هغه یو نوټس واغسته شي او انکوایري شي او ریسپانسیبিলিټي چې دا هغه نشي نو دی وخت کې دا کم بیوټیفیکیشن چې کیږي بالکل په دې کې مطلب ویل یو پلانینګ جوړول پکار دي چې پای کې سیول سوسایټي می پای کې جرنالست می او پای کې مطلب نور کسان هم چې هغه از واچ ډاک کار کوي دغه پیسې چې کم خرج کیږي نو چې دا دوی ته داخلي چیرې په دې کې دا پیسې خرج کوي د دې پلانینګ دا دی د دې دا څه نه چې دې پیسو د پاره داسې مختلف پروجیکټس چې دغه مخ په وړاندې راوړي ګوره کله چې دغه شان پروجیکټس راځي د اربن روپو یا ډیولپمنټل یا مطلب بیوټیفیکیشن نو پاغي کې دا لکه موږ یو مارجن نګدلې شو چې هغه پورې مطلب دا هغه کې کیږي بالکل هغه کې خوربرد کیږي د ټیکادار بیل مطلب چې هغه وزي هغه دا په داسې پروجیکټو کې کیږي خو چې په دې باندې اورسایټي په دې باندې بالکل نظر نو بیا هغه پیسې چې کم دي هغه ډېر په کم مقدار کې مطلب وشي او مخې ته سيزونه چې دی هغه راښکاره شي نو دی وخت هم دغه ضرورت ته چې بالکل لکه دی لدوی او پلانینګ داسې جوړ کړي دا پیسې په صحیح طریقه باندې خرج کړي صحیح ډېر زیات مننه علي اکبر صاحب اظهار الله صاحب تاسو هم ډېر زیات مننه او زموږ هم دا هیله دي څنګه چې علي اکبر صاحب ویلو چې زموږ هیله دی چې دې ځل چې کوم نیو منصوبه دی راوړي د سره د ښار ښکلا یو په دوه شي او ښایسته شي او دا مسلې چې دا ټول حل کړي شي هم وخت چې دلته پای ته رسیږي تر بل پروګرام خوشاله او آباد اوسئ خپل ډېر زیات خیال وساتئ الله حافظ